د اولیاء کرامو په سنت باندې د عمل کولو حرص دا عنوان دغه مطلب د چغواړه مې تاسو سره شریک یو ورځ حضرت حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه رازدار د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک یو ورځ د کسرا پاشا په دربار کې دغه پسترخان وروړي باندې ناس یو ګوله یا په بل اصطلاح یو مړی د لاس نه ولوېد نو د مبارک لاس کته کې دغه مړی یا ګوله یې راپورته کړه په دې نیت باندې چې زه پاک کم او وی کړم نو یو بل انډیوال چې په څنګ کې ناستو هغه په اشاره منه کړ چې داسې مه کوه کنه په دې کار سره دا کافران به وایي چې مسلمانان غریبان او فقیران دي په دې کې د اسلام بې عزتي راځي په دې کار نه لاس واخله نو اوس د حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه جواب ته وګورئ د مبارک څنګه ښایسته جواب ورکړی ده حضرت حذیفه ورته فرمایي اتترکو سنت رسول الله لهؤلاء الحمقاء ایا زه د دغه نادانانو د دغه نادانانو او بې عقلانو په خاطر د نبی کریم علیه الصلاة والسلام سنت پرېږدم زه هېڅکله دا کار نه کوم پرېږده چې دوی هر څه وایي ودې وایي همدارنګه نن سبا خلک د خوړلو او د چخلو پیالې او غابونه نه پاکوي یعنی د سنت په طریقه باندې نه پاکوي او په سنت باندې عمل نه کوي او د سنت په عمل کولو سره دوی شرمیږي علامه شامی رحمت الله علیه په دې باره کې یو حدیث نقل کړی ده د مبارک فرمایي چې کله څوک د خوړلو یا د چخلو لوښي پاکي نو هغه لوښی د ده په حق کې دعا کوي چې اعتقك الله من النار كما اعتقتني من الشيطان ورته وایي چې خدای دې تا له دوزخ نه وساتي لکه څنګه چې تا زه له شیطان نه وساتلم کله چې د غاب یعنی کله چې په غاب کې ډوډۍ پاتې شي مثلا ځینې کسانان دي چې ډوډۍ وخوري ډوډۍ خلاص شي غاب هماغسې ناپاکه پاتې نو هغه غاب بیا شیطان پاکوي اوس راسی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم محبت ته وګورئ د نبی کریم علیه الصلاة والسلام محبت هم یو ډیر لوی نعمت دی نن سبا اکثره کسانان ډوډۍ وخوري په یو ګوښه کې دول مړی پرېږدي یا د غاب څنډې هغسې مرداري پاتې د کاسي څنډې مرداري پاتې نو په هغه باندې شیطان بیا کینی هغه شیطان پاکوي نو هغه لوښی بیا تته بدوایي کوي نو عزیزان راسی په سنت باندې عمل وکړي نن سبا چې ډیری کسانان په سنت باندې عمل نه کوي هغه به یا بې خبره وي یا به په عمل کولو باندې شرمیږي